هر سړی غواړي کتاب ولولي لیکن زمنګ ناکامي کوم ځای کې دا چې موږ هغه صحیح سیستم ته نه جوړولای چې څنګه دوامدار کتاب ولولي ته کولای شې دوه سیستم ته مشوره درکم چې هغه ته ان شاء الله تعقیب کا نو کتابونه به دوامدار ولولي یو دی سیستم یوازې دی دویم فامیل سره میرمن سره یا دوست سره دا تعقیب کن شاده که به هم کامیابی یوازې ته دا مه تعقیبوا چې زه کتاب نه چې زه کومه بلکې داسې ووایه چې هره شپه زه 15 ورق کتاب لولم ان شاء الله دنه مخ چې ویده کېږم او هغه ته ځان ورکا چې ته 15 ورق کتاب ولولې که زه مبدا من مطمئن نه او ته باید یو څوک تا سره کومک شي چې ته کتاب ولولې بیا دا سیستم تعقیب کا ته کولی شي یو کتاب ځان ته واخلي او یو کتاب خپل میرمنې ته یا دوست ته یا ورور ته ورکې او ته ووایه چې دومره وخت کې دا کتاب ته ختمه که ختم دې نه کړو نو بیا دا د جرمانه ده کولی شي چې یو کالی پې واچوې کولی شي بل دا شاید کې ناروان دی شاید کې دا څه ناروا دی یو شرط چې داسې وشو ته به ما ته راکوې او که ونه شو زه درکوم ورته که دا موضوع یو طرفه وي چې چا ته وایي چې هغه ځای کې 15 قوې که ورسېدلې نو زه دومره پیسې درکوم که ونه رسېدلې خبره ختمه دا ناروان دی نو که چیرې دا کتاب هغوی ولوستو نو کولی شو ته درې ورځې روژې به نیسې یا مثلا ته به یو ورځ مسجد کې صفایي کې ټول مسجد به پاکې یا کولی شي به دومره خیرات به ورکې نو هغه کتاب چې هغه ولوستو هغه کتاب ته تې واخله تا به مخکې نه لوستی وي هغه نه پوښتنې وکړه که پوښتنې هم لس ناکامې کړي بیا یو بل یعنی جدي سزا کېدی تر څو پورې هغه هم قایل شي چې کتاب صحیح ډول ولولي زه په دې فکر یم چې څنګه زموږ وجود ډوډۍ ته ضرورت لري زموږ روح هم ضرورت لري غذا ته ی زموږ روح دا ده چې دوستان باید ولرو خل نه چې زده کړو زده کړه بهترین غذا ده زموږ روح ته چې ته ځان ته چې ورکې او څوک چې کتاب لولي هغه چاته معلومیږي چې دا کتاب لولي معلومات به زیات وي وکبلیدو به دې قوي وي په یو موضوع باندې بحث کولی شي په یو مجلس کې یو څه زده کولی شي ځکه زما په نظر باندې یو انسان ټول تعریف په دې چې څونه دا پوهیږي علمیت دا درس نه او قرآن هم دا سوره زمور کې سوره الازمور کې چې ها کسان یو شی دی څوک چې پیږي او څوک چې نه پیږي نو دا دوه میتونونه تعقیب کړه انشاءالله دا به ډېر ښه وي دا مه ټارګټ کوه چې ما څونه ورقې ولوسو چې مې زده کړو چې مې زه نه کړو فقط ټایم باونډ کړه وخت ورکړه زه به لس دقیقې دا کتاب لولم او خبره ختمه